سیلاب زدگان دا چا خبره چې بارسنګي له خدای ګڼ ښکرونه ورکړه نو ګڼ ځنګل ته ننوتو وایي دا ځنګل د بیخه وباسم ځنګل خو یې د بیخه ونه ویستو خو خپل بیخ یې ووتو تم را باندې جوړې دا خپل بیخ وباسې بیخ خو به نن زه ستاسو وباسم ستاسو او داسې بیخ به مو وباسم داسې بیخ چې بیا به د شرافت په فصل کې ستا غونته کې ګنده بوټې هیڅ جرم پیدا نه شي ولې چې ستا غونته کې ګنده بوټي دپاره خو زما دا یو ښکرم ډېر دی ولې وه ښکرو دا خپل ښکر درته دا ډوکي او زمونږ دا ښکر درته د خټې ښکاري سه قسم په خدای چې په دې ښکر در کې دومره سوري وکمه دومره سوري چې ډاکټر به په ګنډلو باندې دا وایي چې یا شافي یا کافي او یا مافي خو نن به ډاکټران ستا د وجود سرو ګنډلو ته هیڅ چرم پرې نږدمه نن به ستا ډوکي په لیونو سپو او دا مردارې غوښې به دې په ټپوسانو خورم په ټپوسانو شاه بادشاه درسته که کلمه دی غلی شه ستا غوندې خلک یم چې زما په خپلوانو ډز وکي نو بیا ماله خو په ګوټو بو کې مرګ پکار دی باره زه دشمن ډز ته نه پرېږدم او خپلوان مرګ ته نه پرېږدم خو دا ستا خپلوان نه ستا دشمنان دي کشر خان ستا دشمنان دا د لستوڼي ماران دي ستا د منشي کاکا زوی هم دوی وجله دی په یو هندو بټخېله نه ورانېږي او بیا نوکران خو د خانانو د قربانۍ ګډوري زه ستا په وینا د قربانۍ د ګډوري په حلالولو کساب د مرۍ نه نه نیسم کشر خان د مخې نه یخ وشه چې نن ورته د بېګناه د وینې زور وښیم راشئ خلکا دا وګورئ ابه مې لیونی شوه په شین جمي باټینګل غواړي زما نوکر او ما ته وایي زما د مخې نه خواشه چې په دې ډز کې نو اول به په ما ډز کې که په ما د ډز زور در کې وي نو بیا ډز کوه ډز اوکډاز کشر خان د مخې نه یخ وشه د مخې نه یخ وشه برانګي موا چې په ما ډز نشي کولی نو بیا زه زما د مخې نه ورکېږه ځه کشر خان کشر خان اوس به زه د پښتو په ځای په پنجابۍ کې هغه متل ووایم چې نوکر کی ته نخره کی